بوله د پاره خ انداز هم ډیر ضروری دی او چې کله د انسان سره انداز نه زما په خیال خټ کی په هغه طریقه باندې نه ادا کیږي کم چې انسان غواړي ډیر خ انداز او ډیر خ شاعری کله هم ملمنو درنو زموږ خوږو شاعرانو زموږ ملمنو سمره هم چې زموږ دلته ناستي مشران کشران زموږ زول زموږ دوستان کله هم چې مونږه د پښتو ژبې د شاعری ذکر کوو نو شاعران ډیر زیات دي خو چې کله مونږه لوست لګل زیاته جوړو کو نه چې ګورو زموږ خيخي پښتني هم لکه سلم شاهین زیتون بانو شو کل سم نازور شو داسې ډیر زموږ شاعران خو چې کله مونږه دې سیمه ته دلته راځو کله مونږه د لګ نوموړو لګ د داسې جنکو ذکر کوو کمی چې په شاعرۍ کې لګ زیات نوم ګټلې دي او ډیر زیاتې نوموړې پاتې شوې دي د کتابونو په لحاظ باندې د شاعرۍ یا د غزل یا د نظم په لحاظ باندې نو زه کله هم چې ذکر کوم نو سید حزینه ګل همیشه زما مخې ته راځي نن هم زموږ په دې ښکلي ګلورین محفل کې ناسته ده دغې یو شعر زما ذهن ته دا وخت رالی وایي دا شناخت مې هم کافي څوک مې بے حد پیژني دا شناخت مې هم کافي څوک مې بے حد پیژني ټوله دنیا مې په خپل نوم او په خپل کټ پیژني تاسو داسې نه پوښتنه کاکي دعوت ورکوم حسینه ګل زما د خواري په قسمت لکه د سوال روزي ته خو په هر ځای کې آشنا زما په پال روزي ستا د بدریغه محبت جنون ته سو وایم ستا د بدریغه محبت جنون ته سو وایم هری ستا د بدریغه محبت جنون ته سو وایم هری جذبه ته می تحفه د نوی کال روزی اوس تاسو په اجازه ته یو نظم دی نوی د دې ورځې په مناسبت راشه خدای دې راولا تا ته مې اسره تا ته مې سترګې دې راشه خدای دې راولا تا ته مې اسره تا ته مې سترګې دې راشه خدای دې راولا ژوند درته ولاړ دې ساني ولې دې لوی منډه ستا په لور وهلې ده ډېر په وینو غوښو په لمبو په سیلابونو را تېر شوی دی راشه په کلار کلار په مینه یې نږدې کړه ته ښکلي که په یو مخ بیا په بل مخ هم راشه چې دې ژوند مې ډېر بلا هر څه لیدلي دي ګڼ زلمي په سرو وینو کې رنګ په سرو هورونو کې وراته پراته ډېرې پېغلې کونډې په جڑا جڑا په ویر ګډې ډېرې میندې بورې په ویرونو کې اخته اوس هم ډېر واړه واړه بچي د پلار د سورو لرې شول راشه خدای دې راولا راشه چې لا اوس هم هر پیغله د خپل ژوند د خپل جانان په سلی مړه پرتا زړه پورې د خپل اشنا تصویر کلک نیولې دی ژاړي په جڑا جڑا کې دا وایي زه بستا د تن وینه په چا آخر منم اوس راشه خدای دې راولا راشه چې په ورانو کنډرونو خو دې وګرځوم هر کندر بتا ته د خپل تیر یو کال کی سو کی هر دیوال بتا ته یو تصویر د وخت درو خای هر انګن بخپل د غم سان د درته او جاړي راشه خدای دې راولا راشه چې دا ټول زنګونه لری شي راشه چې دا ټول زنګونه لری شي راشه چې جون تا تخپنی ولې دې لوی سفر کړي دې راشه چې تراشه ټول به وایي نوې کال راغلې دی امن پیدا شوه دی ژوند ډیر ښکلی شوه دی.